خدایا نافذ پټول جهان کلی اسلامي امارات راتلون کې دور د قران کلی اسلامي امارات راتلون کې دور د قران کلی اسلامي امارات څو وخت مخکې د پاریا ولایت کې مشکلات وو زه په موضوع باندې شنو خبر په نور مصروفیتو په نور کارو باندې سره لګیا وم عمری صاحب اتحالا مولی صاحب ما ته حال راوستوی چې داسې مشکل دی په فاریاب کې څه مظاهرې دي څه مشکلات دي څه پېښه ده مخدوم صاحب د محکمې د خوا څخه نیول سوی دی او کښېنول سوی دی ولې کښېنول سوی دی په یو دوسیه کې متهم دی مجرم نه دی نو مظاهرې ولې کېږي مظاهرې د دې دپاره کېږي چې ولې مخدوم صاحب بندي سوی محکمه په اسلامي امارت کې دا حق لري چې د دغه استیت څخه ما تر لاس ونیسي او زندان ته مې یوسي هیڅوک دا حق نه لري چې زما په ملاتړ باندې د دغه چوکۍ څخه ولاړ شي هر څوک ولاړېدی دا د شهیدانو د وینو سره خیانت کوي دا د اسلامي امارت سره خیانت کوي دا زما سره خیانت کوي دا د دې نظام سره خیانت کوي نور باید ودې ته پریښود اجازه ورنکړو دا چې مخدوم صاحب مظلوم دی موږ یې تر شا ولاړ او که مجرم و زه سزا ورکوم دلته دا مطرح نه ده چې دا سړی پښتون دی دا سړی ازبک دی دا تاجک دی که څوک مجرم و هغه به سزا وي که څوک مظلوم و د هغه څخه به دفاع کېږي که په یوه طرف کې پنځه لکه کسان ولاړ خو ظالمان یي په بل طرف کې پنځه سوه کسان ولاړ خو مظلومان یي موږ به د دې مظلومانو څخه دفاع کوو او د دې مظلومانو ملاتړ به کوو دا باید زموږ او تاسې پر ذهن او پر ځان باندې واجب وګڼو